ممتاز اورکزئی کلام او ډیر کلی غزل او داس فن پاواز کې خاص فندار ته وای چې دا کمپوز کړي چاو دا خو مخپل باندې کمپوز کړي دي او درې سلور میاشتې مخ کې او دا درې سلور میاشتې خلک ډیر اکثر دا چلو شي کنه ځان ته سندره ولګي نو هغه یو دا واړو نیکست کبل راوړم او په دې باندې ما دوه درې میاشتې ولګولې په ریکارډینګ باندې ها دا راته وای چې ستاسو چې کوم اوس چې ما مخ کې تاسو ته پوسو کو چې ستاسو دا سونا البم چې ریلیز شوې دي کې ستاسو فیورټ سونګ کوم یو دا کوم دا سي غانا راغلی چې تاسو وای چې دا خو ما خنه دا ویلي ها هغه پکې ما یو د رکړې د هم د تصور مانیروال کم چې غزل غزل جانان لیکلې نو هغه شاعري خو ډیره خره او تر زم خلق ما ته وي خدي هغه زیات تر داغي وی ورز نشته ها هغه د چې سترګې چلونه کوي خوري سړی ها خدای چې وزان څنګه ساتي سړی ها او یار چې درزم من من غټې ګم ها سم د باد باندې شي چې راضي سړی لکه چې ملاقات له سوګزین او ډیر خوشاله شي کنه چې بیا راځي نو باد باندې ته جوړي نو ولي دا سی ولي وي دا هو تاسو ته هم په کار دی چلته نه واپس راځي نه الغه خ غټ شوی وي ګور تاسو یو سره یو ځای ته ځای کنه نو ډیر خوشاله شي بس نه ځنه خفه نه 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 خفه نه زه خو خوشاله سر راځم تاسو سایت ته بیول ته سیستم خزه دا بیا چلو کو تصور سره ته بیا کالو کو غینو ته پوسو کو جداږي پسې نکلي نه صحیح ها نور ستاسو جوان حوالی سرم ډيري خبري وشوي د بچپن یو کول شانتي واقعي موږ سره شیر کړي نو د بچپن بز تاسو د ویا مچې زچې چورانی مکړی وی چورانی مکړی یره ما ورانه نه ریکړی دا خو کې دی نه شي چې ما شوم وی او ورانه نه کړی او ورانه ما نه ایر دی اره ته چات کړی نه ری او یو بردا یو دا سی ورانه خو بیا دي تاسو چورانی مکړی او سم د بون په کړی زما یو مونږ چې کله په دیم کلاس کیو مشرور مې دی الیاس نو مونږ چې دغه ته کول شم دا مې یاد دی مونږ سکول ته تلو مونږ سره سایکل او په سایکل باندې و سکول ته نو هغه رغم لکدا سی ورکوټ نو مونږ به ډبا چرته وکړه په غي بودری دوه سایکل باندې واکه زوم کې نس نو روان بشو مال چلن رات لګل ورته مې وزل دغه شانته او ډبا مونږ غي سر خوا کې نه لې و نو سار کې اوس یونیفارم اچو لري او د بی د سنگ بودری نو زو پس کې نو توله په درانه شو نو ګول نه لې تر افری تر ته یاد نه ها نو کور ته لاړې نو بیا نو بیا پاور سکول تم لاندو چټي لای مون شو کپړو سره سره ستا صبح شوی دا سی شی چوز دته زو لیو نشم ها صحیح خان نور اوس لایف کې څه چینج ګوره سو کال مخ کې والا چې کله تاسو چا نه پیژندې او اوس چې تاسو دومره فینز هم شو څنګه چې تاسو اوس تاسو کریزی فینز هم ډیر دي اوس تاسو ته څنګه فیل کیږي زه ډیر زیات خوشاله غم چې کوم زه خو لکه داسې محفلونو ته زم زلایو سنگینګ زیات تر کوم اچھا زه که ارزه ته زم یا مطلب یو ټلویزیون ته زم لایو سنگینګ کوم زیات تر او ودونو کې نو پاره کې بیا موږ ته فینز ملاویږي کنه راشي څوک سیلفیانی وباسي او څوک کوئی نمبر را کا څوک کوئی موږ باندې وعده لراولو زه چې دا خبره ورم ډیر زیات خوشاله یم خو ما ته مشران دا خبره بار بار کوي کنه لکه خلک کوي کنه چې کم سړی پرمختګ کوي نو هغه بل ته پته لګي چې دوی سره وان دي نو ما ته مشران بار بار دا خبره کوي چې کله هم چا ته سپک نظر ونه کی او غرور ونه کی خدا را الله پاک لوی کرم دی ما کې شته نه داس چل او کله را کی راغ نو خدای دې رانه بیا را فن واخلي ځکه چې داغي سره دان نکیږي صحیح یعنی تاسو ذهن کې ساتي دا چې او ما کې بغرور راځي نو دا خو کې دین شي لکه زیات تر خلکو ګوره کنه زوس نمونه نشم غستې ډیره بده خبره ما او قتل پر خپل ژوند کې چې دا سه ومنګ سره پر ریډیو کې نه استو نو کمپیرینګ کې به موږ نه تاسو نه کولو لکه دا بوې ما چې لکه یو انکرو اوس هغه سنگران دین او هغه موږ ته ستړی مشم نه کوي نو دا هغه کار غلطی ری زوی ما ځان را غورځي ډیره مننه از فنس تاسو چې تاسو زم له خپل ټایم راکو زم پروګرام ته راغی تاسو او ډیر خو کتن کو تاسو ته میسج ورکو په خپل دواګانو کې مونږ یاد ساتي پروګرام وخت زمونږ شو ختم خو زه هم چې پتلوت لو کې د اسفن نه یو خپل شانتي سندره تاسو ته وورو او ان شاء الله مخ کې پروګرام کې بیا حاضرې کو یو نوې ګیس سره په دې ټایم او په دې چینل باندې اوس ماته اجازه ترکه خپل ډیر ډیر خیال ساتي الله پامان
من بخبرو كي غلط شوي يوم درت اقول لاس كني وليدي يوم درت اقول لاس كني وليدي زلمه درت بل لاس كني وليدي زلمه درت بل لاس كني وليدي يوم درت اقول لاس كني وليدي Thank you.
نگدی پختون دیخا اس کو بایه پری نگدی پختون دیخا اس کو بایه پری نگدی پختون دیخا اس کو بایه پری نگدی پختون دیخا لاسستا یو زل لاس کی نیولے دے لاسستا یو زل لاس کی نیولے دے زڑ میں درد بل لاس کی نیولے دے زڑ میں درد بل